هذا دي اندري ده ترى نازم كي لا نازا ډیر ور راوختو شدا ډیر خطرناک سپې دي تو خدای سیاره موږ دی واره تعارف کوو ته بیا را نږدې شي وي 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 توانی سپېدا ګرم ای چی شو ها او ای زوزان دی های عجب باش ماشاءالله یا شي یا نو بیا مال را نه با ستا روګه وس با اشه دا چیش دی دا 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 بس هو روغه بس روغه بس بل راس بره زم نادر توان شان بني لك هذا خلف ما بين دا غشا دا غمو جاك خلاص تلا دا غوس ما تبغى كان نظر اخي دا تشتي دا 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 انا اللي دا المجال تمي زي في داكي دا ويخت انت ما تو غير دا غشا ليش ها دا ترى دا دا غشا شناس اي تو اخرى هاي تشج دي هاي دا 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 سړی خوري وس نه چې سړی کې وړي کې دا غیر اپرې نه دا شي زی دین دا چې دا چاړو له خاصه دا بم کړی دا چې دي دا چې دا پاره دا دا خپل کیږي لکه بش کې نه کیږي دا ته وخوړل یو دوه تیر شانه واخه منډه ها زه نه سم منډه نه سم ته درځه فرشه ده په پرڅه کې زما لري سبا نه سکښ نه په هغه دا وبش کاغه کومه ده بش دا غه دی هغه کومه ده دا غه نه دا چې دي ما که څنګه اندازه راکې دی په غوړی کې سره کیش چې غوړی کې سره د څه چم ها دغه نه دی ها مدرې دی گئی بش بش رنګ دا وو دا کم دی ذات لا دا د رنګ راځي واغه ته مو مساکونه وای دا خو اوس تیز دی هغه تر روخانه د سپې د چا دی ته د عزت سره نه دی زه د عزت سره نه دی یا یا ابات نه کی یار بازی کی داروخانه دا سپی د کم نسل دی دا کوټه دی کم نسل کوټه دی والله که درګه دی درګه بیا کم کوم دی درما عمره تا وزه ته د غسر غلم دای کدا نه د ماسه دای د داسه ته ونی خار لا دا نیمه نه دا ټیم ماو داروخان د غرو په مابین سکي ګرځو دا وطن هم چیز دي درخه ما عزت معلم دا چیز دي دی لکه نه ویل تا له چیز وخت نوم ها تا نوم ویل تا نه راسي تو خو که چیز تو خایې تو دا کله نوم تو خایې دي تر از درته جام کو چیرې داز کی دی زما له جام په بل دی یو کې دی لکه سپي دی او سلام تو خو در جام کزی مړ هغه زه ډیلیټوم وو خو دې ډیلیټه مکو مامو کی ورکو د خدای وری ته وګور خدای مړ پر وګانې ګوري په قران کا کا پس کو چې چکر ته په غلو ماته را لړې بچیش کې ګوري بچیش کې ګوري نه زه ته یم نه ته ولې راځې ته وایې په زړه ما له وجه کامیاب وس کلمه او ته ولې دا خلګو ګرد ته تا وایې ما دا وځي کامیاب اوسې نه ستا له وځي څنګه کامیاب خاله ډول ډنګ کول و بل هم بدلې ځان دې ډرامه جوړ کړې او ژړ لوټه به را واخ غو او پیته به کې شو ول با نس کې بچي دي تا چیرې کتلې هغه یوه دي ما وکتلې چی دي مړې مال ما شان دستي دلال رامونډه کوي ته ونسه بیا غدا ستا انټري وګور څوک دې دا ستا دې شي ولا دي څوې ولکه در وخته نو تا به خپل موبایل اکس کې کتلې زه موبایل نه اخ وای په پنځه سیل لام راځي لا ولکه واخ وای دې راکې نو خته تیر وار تا ولې راوې ها تا ولې تیر وار دې راوې سګي هلې دې و هه اشه نه ستیم غټ سوې دې کوم دې ورور اوس شې دې را کوم بده سم سوې شه ولکه در وخته و نس دې سره ټول سوې دې وازګي ویلې سوې کې دا تر او بش کې ولی دا تر دا دا چیش دي دا او بش او بش کې چی شوی بلاره تر اخ زریلا زریلا زدی لا کلم ها زړه دا دی عجب خور ده دا چیش ده دا دا ټول کیسه دا چیش ده فارره دا ورور گیټ مخ تیوار کده خون کی
بیا سړی خوري یا خوري نه دا په قیامت په ډبورو په دا ډبورو بسېزل کیږي ولې مشکور زه نه سلیپ کی ورو رامندیکا هله هله رامندیکا کم هم ځکه اغه کښین لږه جوړی مشتی خو د چکر دم جوړو بسخانن کې و ډریم کې و نو ته ویلې جوړې سرانه ویلې نو ختم پر ما نه ویلې دنه نو په دا ستا ګنا نه دنه مخ ګنا دنه نو بیا وسکه بس ما مز دمګه ته پتا شته روان شکه تاسو حساب کوي دا تصویر ویډیو دی ویلې جوړه کړې ته به سور فضل په ما پس کې مری نه ویلې بیا لا شه او هغه بیا چې زان خلاصه ویسی زان سره خلاصه ویسی خلاصه ده نسته ای دا شاله ده چې تنا پر برابر سي دا بری دی پر ملک په مخه راخسي دا تنا وی تنا د مسلمان د وس وبدي څنګه دی رو بر هغه دی واټ چې دا په 2000 په 3000 په سلو سوا والله دا سړی څه وکي مړه کور د باري په وې دی څه وکي سبا چی دی چې شډیاري کی دی دا شډیاره سره کیسه سره کی دا بیل چا دا ورو بیا څه چم بکی مز بیا واشه ماشه دغه سی تکان صفه ورته ولا واشه بیا صفه واشه خو بیا غایب شونه ځکه پر دغه خواله نو بیا واشه سس واشه ختم شونه بیا بس کوین بیا راشنه کیږي بیا بیا صفه کوی سرشنه سی بیا غول ری په سپی پستر هرم هاي چشکی ها اه را سای سای سپی را لیز ما سپی را سپی سپی ورې دې سپېدې میډیا شو کې میډیا والا راغل ته میډیا شو کې نه ولې ما یا نه دا ځبن خلاص کې ورور د چیرته دا د میډیا او د فیسبوک او د واتس اپ ولې ورکه کې یې شو خلک د تا ګوري دې چې نه ګرب تناسي ګوي من دې ناس خلک وایي دا برباد دا سپې دې دې هېر کې ا دې بلار سبات سپې دې ترخه کدا خوړې له سال بده یی سال مې نه بدلې به میلا چالو یم ورور څه به پرځان تیر وم چیش پرش پرش باندې بیا سمېج او هغه لکه څنګه هغه لکه دا د غره سر له خيزو زم درو خان دي درو خان ستړي سول انور ملګری هغه دي شه درو خان د بره باندې چیشته دا بس ګرنټي پر دا باندې سیش ګرنټي زړه سره دا ګور دا چشتیا لکه په انسان چې د نه راوخې په ډبرون ته د نه راوخې جی دا وی ما نه دا ګور شنګشتې کې راشنه سي دا بیا په دوبې نه دي شنه واشې دا تیم دی بده یې ټیک سې په دا هغه باندې ډبره باندې شنه واش او سبحان الله نظام دی دا قدرت دا ریم ولا یو ته چیش بٹھی دے چیش دے بٹھی سبحان الله دا ستی وای دا دا ستی وای څنګه وای دا ورور مې څنګه هر شی من وای د پیرون هر شی ونه مړی دی د چا د پیرون هغه نه مړی دی نه مړی دی چا چی شی ول دا غن مړی دا هغه د خدای دنیا ول بیا یې نه مړی دی نه مړی دی تا چا وای ولا دې قران کې راغلی دی یار چې ډیره دنیا ده د ول راځه راځه ها چې مستر دې یې راځه دا چې په سب
هاي شيني ساتك ديال ور راوختو نور سفر لا فات دارو خانه سزوه شاي دبلي كو گردی دغی پر پرتی وای تو خای چیشه غم تو خای دی پموجه لا تو خایو وای لا دیش دی پاموی مرزا تو خیزی جلا لا تم تک بودا پسری لا سو شستن تو باجی گوتن سو کری گوتن سلیپ نه وای بازار ها هو استاد ولي ها سلاس شي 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 بوش تو خاي خو تو خم په دروغ هذا دي اندري دا تر نازم کی نا ما شام چې چې دا اندرا وخري بیا دا تر جل را وخي جير مې دا د شتي نه غالي شا مرزا ته واکه دالتیا وکه دا شه زه شازه څه پوچ کلمین هغه شازه درخه زه دادو او سلیپ نشه اوف خره سر لخیزو ها الحمدلله راور دې دا د ستړي څه مرګ نه استي کوم دې مرګ هغه ته په خیر اوره شه مو ته په خیر اوره ماشا الله څومره ششته ویو دي نه ټول غرونه دي هې ته هغه د غره وواله دې سلار یار دا ششته وواله کښ کې ډرون هغه لاندې را سپات کني ډرو مو مېل زول از سبخه ششته غرونه دې شي دي ها دا بیا خړ مړې دې چشته خوان به وګور ډېر بد ستړی سو توبه د غره پر سر دا دی ولاړې مالمش ته وګورې څومره خوند کوي ډېر سکون دی کې د غره په ژوند کې ستړي سو ډېر پات ستړي سو دا نږدې چیش درخته ده د غره په سر کې ده سبحان الله په دا ډبره کې دا درخته دا روخانه څنګه سپه په خیره ورسېده غره سر ته و ډېر غلم ځکه ده ولې شراجی غر پورته کې شراجی غر پورته کې تا دې ورته وګور سو مل تر لای او سبحان الله ون اوس پښین اوس مګر دا تک پر بیا بیا چې سس بیا د غاز هاي ته وګور یاس په دې سره راځه موږ څنګه نه زله دا ترخ خوره لږ بده بدن خو مکس ګد شپه لکه خپس کی ځان غره انا دې دا ترخ خوره راک زر کی مر کی نس زر کی مر کی نس و دوم را دا غر سر سو پټ و راخته لی در خان کوشش دا شمیر وتل شه دا شمار وتل ها غلان دي دا د غرونه مال میزه
ډیر لور راخته لیش نه چړای ده کوم چړای ده شنه چړای ده دته دته شنه چړای ده دا بل بل کاسه کوم راوېستن ا تقریبا دو نیم درې ساوه غازه په فارغل چیشه کاریزه او مشتري نه وب کوم دي دا دلته نه زیاده چې ورس پرکړې واه په دانه ولک ابلی واه دستا ته چیش کې سیا کاریزه بوله جا غل زی چیش کې قبضه خو نه پرکه قبضه خو نه د لالا د مور نه خپل سر یو شته خپل ځلې مو ولا دا ګرد کراج لالا دا دا ګرد ایریا کراج وخت تک جوړ پرده ولې دې تک یو کې دا ورځ ته وانی سپه دا ګرم ورځ په دې دا نه لګا نو تر دې چې دا اور واشه بزل چی شو؟ بزل چی نیوا؟ ای سر لرا وقت دیت سر مرا وان. دارو؟ چی روانی؟ راست ایل مرد خواند کی؟ شل مرد دیدی؟ خوندور هغه چیش دی ذاته هغه جک چې ولار دی هغه سر نه یو کونډي او هغه چیش دی درخته دا چیش دی هغه د غیب کبا د بری چا لګو دی پرشه پرشه ها پرشه داس داس چی نسره چی دغه ولې مړه ته نو اټس مال چی دې پیدا کی اسمان هیڅ پکې ها هیڅ پکې هله د دبل چا مانات پیدا دروا یا خپل جیب کې دروا پر بخت یو نه سره څنګه ششته اسمال دا په خو ډیر په شوق باندې په خپل خدای یو د نه نه غدي نه چیشت دا ولا کومه تاند زنه راکی ورور ما زیست خوره شه وس کورخ کی ونه خوري ما شام زوم الات په ګرد سره خراب کی کورخ بیا چیش دی کورخ نه دی دا غدی چیش جلا شی ها غد زره ور غټه ولا لاله د ګور کومه ده هغه نیمه دا نیمه نه دا سړی خوري و تیرا ور اشافه دا کوچی کی دی رومن میش هم راکی کورور یرو کوم شکر کی کړی نو هم د انټسن کې مال میشتي ولچ لکه د یختي یار ډیر مې لکه هغه د فلمانو غونډه سي دا رښتینې مال میشتي یختي په ولا بلا کې حسابسته شه دا ملک خوان کیږي سر ها دا ملک خوان کوي دا ملک د باران سره شخوان خوان دغه خوان نه دغه خوان نه کی درنډي چې سپيري ډې بلي پر سپيرو ډې بلي کې روان مسترخي ګلانې په شي په راي دای شانې کړې دا چې ښه ښه ستاره مده سړي څو سره ای بس ای چی شو وخت ها دا ګوره دا یو نوم څه دی وکیل کوم دی وکیل آزاد وکیل خان تاسو نه اولاد څه وخت مثلا و دا دارو خان ته خپل نوم وکړ بیا نو ګور چې کله راسو دا وستا چی شو وخت دارو خان دار او خان دا خو واو درته ور سره وکښنه او یا دا غدی نو نه درته ور سره وکښه نه دوه واره وو دا احسن خل کیږي شارې زو دا رو خان بیا لاندې وکښه هی زلیلا سن الله خان دا وکښه په خیر ورسېږي به زبان ته څنګه سې په خیر ورسېږي او یخص ته څنګه سې یار زو بيدار اندازې خاص د خلیزن دارو ته څنګه سې زه ډیر په چټکو را ورسېدل شه چیرې سره چیر ټوله یخ نیولې دي بس ستړیم سوګر د دلې نه یا سوال ته دی چې جوړه دی چې جوړه کته سپای کیندا اوسلې سپای څنګه سپای زره ور سپای نس لې دی وا دا وینس ځای سپو وینس دا ګای وینس بیا دې ماته پلاش کړه پلاش کې نو مور وینس بل ځای کې وځ کی ګایې جنو سکی و دا وطن راغلی دی را دی
يخت يا قدمه يا بنات دي بس يمانه يخت كي غايز انا تيكي واه در كني اختر دنجي تشين دبن ديجي هو دا بيشتات سواه دا يخت دا علاقه يخت لي سي دا ور بيتا اخواد كرا ولا عزت دا سي انجتي بتر دا تيما لغي جا و در شپ سكون تي ريجي يخت يا دير زيات يخت يا اخي روزا شيدا كب گرمي كي شدا ډیر خطرناک اس پي ته خدای سياره موږ دي واره تعارف کوو ته بیا رانه دي سي دا وي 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 دا غزل کشیش وی لوړ پر را شه پر سپی باندې ناس په درته لوړ او ور سپی ته نه غرس په نیمه نو وس رواني برتلاند شه فقط شوك داروخانه درځه منډه ول هل هل یا ځه اے منډه مو یا را منډه مو به په کابو کې مې وردا ته پټه چالو یو یا داروخا وای ځه ځه ها اګول ټاکي داروخا منډه نه ولې وای زنه سمپلې دسر مونډه په ځل پرم ما د ټول مال بس چې دای نو د تاو کته چی راتله اځه ما خالي میسج را اځه اځه په ځل مونډه راغه شاروخانه ک وس وشه کړي عمر سولې جایداد چا په نام وکړي جایداد زما په نام یې ولې بل د څه جایداد ولی ولې سلا کړم ځکه لري باغونه دي نه نه ولې تا ما سره کول کړو تا د زما سانډ والي د زما د دروغ بازار دی دا یا چشت کول لیکړې دي لیکلې دي را سره دي ثبوت می دی را سره دي تا ویلې دي زما جایداد به انت شریک یې ولې یا نه دې مو سمارت سي دا ستا جایداد زما دي و دا اسانه دا واره کوونه و کې بیا دا ګکه ستا بچان به خدای نور روزي وري تا ته به د چا روزي پاتېش ها تا ته د کاکا روزي نه پاتېش ها هغه خره پاتېز تا د ما سره کاکا د بل چا سره کول نه دی کړی تا د ما سره کول کړی ها زه د ما شام ازان نه دی لاله ته د الحمدلله چکر می و چی سنتری چکر دی وښ خو نه پر واکسین ها خوند نه پر واکسین ما ستا یاري کی سوا ها ما ستا یاریک پنګر چلو دا انګرتی دا د لګیجه دا به مړ